سنگر ته تلو او دا لکان لو خوب غل او دارا سره بلل نه بر دي شه دا چا روډي کړي وا مونږ ته تلو او دې سي تقریبا سار پښو الله دې خوشاله کی او ډیر قدر عزت زمون وکړو او دا سلور وانا مرګری تلو او دا یاد گاڑی او دالتا پاتی کو سوزا کے بس دا روانی تقریبا پالی گرام کے کار یاری گرام چنو بابا دے روس کار نہیں افتر علی گڑھ والا ہے اس رواجی ہوں تول مرگری بچے میں ہوں